بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم my dear students. نننی ټاپک زموږ سره د پروټیسټ د چپټر نه دی. پلانټ لایک پروټیسټ نه موږ بل یو ټاپک کوو روډوفایټا. روډوفایټا د موږ ریډ الجی ویلی شو. ریډ الجی ورته ولې وایو؟ هغه د دې پیګمنټ وجې نه فیکوریترین نومي یو پیګمنټ دی په دې جاندارو کې. لکه سپوز دا زموږ سره دا روډوفایټا یو خلیه ده او په دې روډوفایټا خلیه کې زموږ سره دلته کې یو سور پیګمنټ دی، سور کلري. کلیر ده؟ نو د هغې نوم دی د فیکوریترین. نو دې پیګمنټ د وجې نه موږ ته دا الجی بیا سور کلر کې ښکاري، داسې ریډ کلري. خو دا ضروري نه دی چې ټولې دي سور کلري، په دې کې بعضې سرې کلر کې نه وي. د هغې وجه څه ده چې دا روډوفایټا کې چې کوم دا پیګمنټ دی د فیکوریترین، دا که په دې جسم کې کم وي په دې خلیه کې، نو په دې کې بیا چې کوم کلوروفیل یا نور څه نو هغو پرې ډامیننټ کېدی شي، نو هغه موږ ته یا ګرین یا بلو ښکاره کېدی شي. نو د ریډ الجی فلسفه خو دا وه چې بیکاز آف دس ریډ پیګمنټ. د دې نه علاوه اوس به د دې روډوفایټا موږ جنرل کریکټرسټیک وایو. په هغه کې اولنۍ خبره زموږ سره د هیبیټیټ. هیبیټیټ مقصد دا دی چې دا روډوفایټا په کوم ځای کې اوسېږي. روډوفایټا زموږ سره زیاتر په میرین واټر کې اوسېږي، میرین واټر کې. او میرین واټر موږ سمندري اوبو ته وایو. د دې نه علاوه دا په فریش واټر کې هم زموږ سره میلاویږي، خو په فریش واټر کې مطلب لږ کمي او په میرین واټر کې دا زیات میلاویږي. د هیبیټیټ نه علاوه د دې موږ اوس خبره کوو د پیګمنټ، چې په دې کې زموږ سره پیګمنټ څوک دي. نو په دې کې خو کلوروفیل شته، ځکه چې دا فوټوسینتھیټک دی. د کلوروفیل نه پکې علاوه دا کوم پیګمنټ چې دی پیکوریترین. کلوروفیل CH مطلب کلوروفیل او پیکوریترین دا ریډ کلر کې دی او د کلوروفیل رنګ شین وي. د دې نه علاوه بیا زموږ سره بل پیګمنټ دی، بل پیګمنټ نوم دا دی پیکوانین. پیکوانین پکې هم زموږ سره بل پیګمنټ دی. دا فوټوسینتھیټک پیګمنټ دی. دا دی د دې په مدد سره روډوفایټا فوټوسینتھیسس کولی شي. د دې روډوفایټا په باره کې یو خبره وه چې دا کوم پیکوریترین دا پیګمنټ دی، نو دا د سمندر په یخ کې ډېر زیات ښکلی فوټوسینتھیسس کوي په نسبت نورو. سپوز دا زموږ سمندر دی او دا پر زموږ سره دا اوبه دي، کلیر، او دا روډوفایټا پکې دلته پرته ده. نو دا ډېر ښکلی فوټوسینتھیسس په نسبت د نورو پروټیسټ لایک لکه پلانټ لایک چې کوم پروټیسټ دي. نو د دې وجه دا ده چې په هغه کې دا سور پیګمنټ دی، دا سور ده. او د نور چې کوم رڼا د نور رڼا کې چې کوم بلو کلر رڼا تقریبا هغه زیاته په دې اوبو کې ننوتلی شي، پینیټریټ کېدی شي. هغه راز دې پیګمنټ ته میلاوي، دا پیګمنټ بیا کلوروفیل ورکوي. نو د نور پلانټ لایک پروټیسټ په نسبت باندې دا د سمندر په یخ کې ښکلی فوټوسینتھیسس کولی شي. دا یوه خبره واورئ. د هغې وجه څوک ده؟ د هغې وجه دا فوټوسینتھیټک پیګمنټ دی. دا کلیر. د دې نه علاوه اوس موږ دې خبره کوو د باډي فارم. د باډي فارم مقصد دا دی چې دا د دې جاندارو جسم جوړ څنګه دی. نو دا ملټي سیلولر دی، ملټي سیلولر. او د ملټي سیلولر خو دې خو لکه داسې ټرو ټیشو په دې کې نشته. نو په ملټي سیلولر کې په دې کې بیا داسې څوک فیلمنټ وړی او څوک پکې داسې بلیډ لایک سټرکچر وړی. بلیډ لایک مطلب داسې بلیډ کلیر د پاڼې شان. او څوک به داسې فیلمنټ داسې اوږد شان فیلمنټ وړی داسې. نو دیر آر ټو ټایپس آف باډي، یو بلیډ لایک او یو فیلمنټ. د دې نه علاوه اوس د دې خبره کوو سټوریج اف فوډ. لکه دا روډوفایټا خپل خوراک د څه په شکل کې سټور کوي. نو هغه زموږ سره فلوریډین سټارچ ورته وایي، فلوریډین سټارچ. د فلوریډین سټارچ په شکل کې دوی خپل خوراک سټور کوي. د دې خبره اوس موږ کوو ته نیوټریشن، چې دوی خوراک څنګه تیاروي. نو دا یاد ساتئ چې په دې کې زیاتر آټوټراپس دي. او دا آټوټراپس دې کې بیا لږ داسې پیراسایټک هم دي. پیراسایټک دا دی چې هغه خپل خوراک د بل چا نه حاصلوي، هغه هم واپس د دې اټوټراپ نه حاصلوي. دا پیراسایټک فرض کړه، دا پیراسایټک روډوفایټا ده، دا واپس خپل خوراک د چا نه حاصلوي؟ د دې اټوټرافیک روډوفایټا نه حاصلوي. کلیر ده؟ د دې اوس خبره موږ د ریپروډکشن کوو چې دوی خپل بچي څنګه پیدا کوي. نو ګوره دوی خپل ریپروډکشن مطلب ویجیټیشن په مدد سره کوي. مطلب دا یو بوټی دی، دا بوټی دی او دې نه صحیح سا بوټی نه دی، سوري مطلب روډوفایټا الجی ده. د دې نه صحیح سا وریدو دلته کې هغه دوباره راغی، دې ته ویجیټیشن وایي. ویجیټیشن مو پیژنو که نه، ویجیټیټیو پارټ چې یو بوټي یا د یو شي سنال شي او د هغه نه دوباره بل بوټي یا هغه شان جانداره وویږي.
او د ویجیټیشن علاوه دیو ایسیکچوال هم کولی شي. ایسیکچوال دا هم په ایسیکچوال راځي، خو ایسیکچوال داسې هم کولی شي چې دیو خپل سپور جوړوي. څه جوړوي؟ سپور. او د سپور سره سره ایسیکچوال د دیو نه علاوه بیا دیو سیکچوال ریپروډکشن کوم سیکچوال ریپروډکشن هم کولی شي. په سیکچوال ریپروډکشن کې دیو ګیمیټس جوړوي. څه شی جوړوي؟ ګیمیټس. او فیمیل او میل ګیمیټ ملاویږي او هغه زایګوټ جوړوي. زایګوټ نه بیا نغه شان بل جاندار جوړوي. دا خو د دې د جنرال کریکټریسټک خبرې شوې. هیبیټیټ، پیګمنټس، باډي فارم، سټوریج اف فود، نیوټریشن او ریپروډکشن. د دې روډوفایټا به اوس موږ لږ امپورټنس وایو. امپورټنس اهمیت چې مطلب دا څه کې نو یو خبره دا ده چې دیو اټوټراپیک دي. ټیک ده؟ اټوټراپیک نو دیو په فوټوسینتھیسس کې فوټوسین دوران کې دیو اکسیجن جوړوي او د اکسیجن سره به د میرین چې څومره انیملز هغو لپاره به فوډ تیاري. او دیو بل داسې یو څه شی جوړ د دې نه موږ تحصیلېږي د روډوفایټا چې ایګر ورته وایي ایګر. او دا ایګر بیا مطلب په مختلفو شیانو کې استعمالیږي. مطلب نیوټرینټ میډیم. نیوټرینټ میډیم تاسو به پیژنئ یا به نه پیژنئ. مطلب فرض کړه دلته دا اوس یو بکټیریا ده او دا بکټیریا مونږ غواړو چې دا ریپروډکشن وکړي او ډېر زیات بکټیریا پیدا شي، نو دې له مونږ یو میډیم تیارو لکه خوراک او پی ایچ او هر څه ولا برابرو که نو په دغه نیوټرینټ میډیم کې مونږ دا ایګر ورته دا ټیک شو. او دا موږ د چا نه میلاوي؟ د روډوفایټا نه. نو نیوټرینټ میډیم کې استعمالیږي. د دې نه علاوه دا بیا زموږ سره په جیل نه دی، جیل غوړ غوندې کې شی نه، جیل پریپریشن کې هم تیاریږي. پریپریشن جیل پریپریشن او ایګر تیاریم. ایګر په نیوټرینټ میډیم کې او جیل پریپریشن کې استعمالیږي. د دې نه علاوه دا سورس آف فوډ فار هیومن، د انسانانو دپاره هم دا د خوراک ذریعه لکه انسان دی نه خوراک هم حاصلولی شي. لکه مطلب د دې روډوفایټا نه چې انسان کې خوراک حاصلوي نو په هغه کې زیاتره زموږ سره مختلف ویټامینز دي او د ویټامین سره پکې مینرلز هم مینرلز ټیک ده، ډفرنټ مینرلز. او په مینرلز کې بیا پکې زیاتر ډېر زیات پکې کیلشیم. نو دا ټولې خبرې شوې زموږ سره د روډوفایټا او ریډ الجی. ټیک ده؟ د هغې مونږ د دې ریډ وجه ویل چې ولې ده، هغه د دې پیګمنټ وجې نه ده. او بل د دې مونږ جنرال کریکټریسټک ویل چې هیبیټیټ، پیګمنټ، باډي فارم، سټوریج اف فوډ، نیوټریشن، ریپروډکشن او امپورټنس. نو زه امید کوم تاسو په دې ټاپک باندې پوه شوي. انشاءالله بیا په نیکسټ ټاپک کې ملاقات کیږي. تھینک یو. الله حافظ.